بسم الله الرحمن الرحیم. د CCNA networking classes هم یاسر علي او نن به وایو lecture number 30 EIGRP protocol به وایو. مونږه دریم پروتوکول له یو رپ ویلو یو ospf وایو او نن به EIGRP شروع کوو. EIGRP protocol دا څه شی دی څه ته وایي او پریکټیکل به کوو ډېر ایزي سیز دی. ټیک شو نن ایزي کلاس دی. EIGRP دا څه نه ابریویشن دی enhanced interior gateway routing protocol. ګورئ موږ یو ایکسټیریئر پروتوکول ویلی موږ انټیریئر ویلی و دا پکې څه شی دی انټیریئر دی. اوس انټیریئر ګیټوی پروتوکول موږ IGRP ویلی و تاسو به وروستو خیر ووایئ هغه انهانسډ شو مطلب دا چې هغې کې څه فیچرز ایډ شو ایډوانس شو نو څه شیز شو EIGRP شو انهانسډ ویلی کېږي یو سیز امپرومنټ ده. اوس انهانسمنټ پکې وشو ټیک ده. اوس دلته کې په دې کې یو څو ډس ایډوانټیجز دي یو څو پکې څه دي ایډوانټیجز دي. ګورئ سیسکو دا EIGRP چې کوم پروتوکول دی نو دا صرف او صرف په سیسکو راوټر باندې کار کوي په نورو باندې کار نه کوي. یوه خبره په دې کې دا شوله څه چل دی په دې کې دا اوس که فار ایگزامپل زموږ سره ډیلینک دی یا د بلې کمپنۍ راوټر دی نو دا په هغې باندې کار نه کوي. EIGRP دا به صرف او صرف په سیسکو باندې کار کوي. دویم پکې دا کار دی چې سکسیسر اپ IGRP دا اصل کې د څه شي نه وتی دی د IGRP هغه اډوانس شوی دی پکې انهانسمنټ شوی دی او څه نوم یې ورکړلی EIGRP ورکړلی. ټیک شو. بل پکې څه کار دی هایبریډ راوټینګ پروتوکول دا څه چل دی په دې کې هایبریډ راوټینګ پروتوکول دی. موږ راوټینګ پروتوکول کې دوه قسمونه ویلي وو که نه یو راوټیډ و او بل څه شیز و راوټینګ و. راوټینګ پروتوکول موږ ویلي وو چې په دې کې څه راځي نو په راوټینګ پروتوکول کې زموږ سره فار ایگزامپل بیسټ پات فایند کول دي. په راوټینګ پروتوکول کې راوټیډ پروتوکول کې څه کېږي راوټیډ پروتوکول کې په هغې باندې ډیټا فارورډ کول وي بیا ډیټا سینډ کول وي هغې ته ویلی کېږي راوټیډ نو دا په دواړو باندې کار کوي. ټیک ده هایبریډ دی ته ویلی کېږي. EIGRP نور څه پراپرټیز دي په دې ځای کې که تاسو وګورئ ته لیکلي دي چې ډول یا ډیفیوژن اپډیټ الګوریدم دا یو الګوریدم یوز کوي چې د هغې نوم څه دی ډیفیوژن اپډیټ الګوریدم. او که ستاسو خیال OSPF کې موږ څه ویلي موږ ویلو چې هغه OSPF چې کوم خپل الګوریدم دی هغه یوز کوي. دا خبره موږ هلته کې کړې وه. دلته دې کوم یو الګوریدم باندې کار کوي یا ډول ورته ویلی کېږي او ورته ویلی کېږي ډیفیوژن اپډیټ الګوریدم. determinate the most efficient least cost route to a destination. دې مین کار همدا دی چې موږ ته څه وکړي یوه داسې لار وګورئ چې په هغې باندې بیخي ټرافیک نه وي او دا ټرافیک څه کوي ریډیوس کوي هم کمه یې هم وروستو خیر پریکټیکل کې دا وایو تاسو ته. پیکټ ډیلیوري ایز هینډل یوزینګ بل په دې کې دا کار دی په EIGRP کې چې دې ته موږ ډیټا حواله کړه چې دا ډیټا شوه دا به ته رسوي بس دې ذمواري اخلي دا زما کار شو دا به څه ته رسومه ډیسټینیشن ته دا زه رسومه. نو دې ذمواري مطلب دا چې لکه دا په ذموارۍ سره څه کوي ډیټا دا سینډ کوي. ټیک ده پیکټ څه کوي دی دا ډیلیور کوي. نو ځکه وایي چې پیکټ ډیلیوري ایز هینډل یوزینګ ریلایبل ترانسپورټ پروتوکول RTP دا بالکل ریلایبل کار کوي. خلاص دا خیر ډیټیل سره نور ایکسپلین کوو بیا. اوس په دې کې دا چې ریلایبل ملټیکاسټ آن د ملټیکاسټ ایډرس ملټیکاسټ په کوم ایډرس باندې کوي نو هغه څه شی دی 224.0.0.10 او دا که تاسو وګورئ زموږ سره د کلاس DIP ده. ټیک شو. او کلاس DIP موږ ویلې هم که نه چې دا سره لپاره موږ یوز کوو د ملټیکاسټینګ لپاره یوز کوو. ټیک شو. EIGRP protocol uses IP protocol number 88 نمبر پورټ باندې څه کوي پروتوکول باندې څه کوي دا استعمالیږي. ټیک شو. د EIGRP نور څه خصوصیات هم دي سمپلیسټي یو خو ډېر زیات سمپل دی ډېر زیات سمپل. څنګه سمپل ایزي دی ایزي هر یو کس یې کولی شي. ټیک ده تاسو چې څنګه کمانډز ووینئ تاسو به وایئ چې بس بالکل موږ پوه شو ځکه ډېر ایزي دی ایز پکې هم نشته دی او بالکل څنګه چې رپ دی څنګه چې OSPF ته هم سیم داسې EIGRP دی. بیک اپ راوټ یو مین کار پکې دا دی ښه بیک اپ راوټ مین سیس پکې دا دی. بیک اپ راوټ نه مطلب دا دی لکه فار ایگزامپل دی داسې کار کوي چې اوس فار ایگزامپل زه بلته کې راشم یو څو دغه به جوړ کړم یو راوټر زموږ څه دې ځای کې شو یو راوټر په دې ځای کې شو. ټیک ده یو راوټر په دې ځای کې شو داسې او یو دلته شو دا دې سره داسې هم کنیکټ دی دلته هم کنیکټ دی دا دې سره کنیکټ دی او دا دې سره کنیکټ دی داسې یو کار شوی دی دا به کې دې سره داسې هم کنیکټ دی فار ایگزامپل. ټیک شو. اوس دلته کې دې څه وایي
چې دا سره بیک اپ راوټر دی. بیک اپ راوټر مطلب دا چې د چې کوم لاره د بیسټ پاین کړل فار ایگزامپل د پدې من ډاټا پیکټ سند کوي چاته د راوټر ته د نیټورک ته پدې من څه کوي د پیکټ سند کوي. اوس په بیک اپ باندې به د بل پات هم راوټ کړی وي، بیک اپ راوټ چې ورته ویل کېږي په بیک اپ باندې وي. که چېرته کې دا لاره فار ایگزامپل دا چې کوم نیټورک دی دا ډاون شي نو دی څه کوي ځکه هم دلته باره وویلو چې دی څه کوي په ذمهوارۍ سره ډیټا رسوي نو دی داسې کار کوي چې دی د دې ځای نه دا لار اختیار کړي د سې دا لار په دې باندې دلته کې پیکټ څه کوي سینډ کړي ډیلیور کړي داسې کار وشي. ټیک ده. د څه کوي په بیک اپ باندې بل راوټ هم داسې دا ساتلی وي مطلب د سور سره راځي په هغې باندې ډیټا څه کوي فارورډ کوي. بل پکې څه کېږي پاسټ کنورجنس پکې کېږي کنورجنس پکې زر کېږي 5 سیکنډ پورې د خپل سیکنډ خپل کنورټ کوي. بل پکې څه کېږي سمرایزیشن کېږي. سمرایزیشن مطلب دا دی چې لکه ټوټل راوټینګ ټیبل نه شیر کوي چې کوم ټیبل یعنی کوم نیټورک دی کې نوې اډ شو نو صرف د هغه نیټورک آی پی هغه سند کوي نیټورک هغه سند کوي یا کم نیټورک هغه ډاون شو نو صرف چې کوم نیټورک ډاون شوی نو هغه آی پی یعنی هغه نیټورک هغه څه کوي هغه نور ته فارورډ کوي چې دا ډاون شو مطلب ټول ټیبل راوټینګ ټیبل هغه نه شیر کوي. ټیک ده. نو دی وجه سره سمرایزیشن دی. لوډ بیلانسینګ یونیک ان ایکوال کاست لوډ بیلانسینګ ان ایکوال کاست د داسې کار کوي چې فار ایگزامپل په دې پات باندې د مثال په تور باندې لګي 10 جی بی ډیټا څومره 10 جی بی. اوس دا 10 جی بی چې کوم دی په دې لار باندې چې دا ځینې څه کېږي دې مثال دا سپورټ کوي کم په دې باندې به ټایم اخلي راکوي نو دی په دې هم سینډ کوي ورسره په دې بیک اپ چې کومه دا ورپسې چې کومه لار ده که نه په دې باندې هم دی سینډ کوي. ټیک شو. نو لوډ څه ساتي دی بیلانسینګ کې ساتي. سپورټ ملټیپل پروتوکولز او د پروتوکول نه زیاتې پروتوکول سپورټ کوي لکه څنګه چې تاسو مخکې ما ویل چې راوټینګ او راوټیډ دواړه سپورټ کوي. ټیک شو. ای آی جی آر پی ټیبل څه وي نو یو خو نیبر ټیبل وي یو څه ټاپالوجي ټیبل یو څه راوټینګ ټیبل وي. ټیک ده. ای آی جی آر پی کار څنګه کوي نو تاسو ته مخکې ما وویل چې دې داسې کار کوي ټولنه اولنی کار داسې وکړي چې هیلو میسج سینډ کوي څنګه چې او اس پی اف کې کېدو هیلو میسج چې کله سینډ کوي نو څومره سینډ کوي هر 5 سیکنډز کې څه کوي میسج سینډ کوي هر 5 سیکنډ ځکه خو بیک اپ باندې دی کار هم کولی شي. ټیک ده. چېرته دی ډاون شي نو دی خو ته انتظار کوي که نه نو دی ډایرکټ په دغه څه وکړي په 5 سیکنډ کې به دی واپس څه کوي میسج لیکي که نه نو ډایرکټ په دې لار باندې ولېږي. ښه. بل ملټیکاسټ تاسو ته مخکې ما وویل چې دا ملټیکاسټینګ په څه شي باندې کوي په دې آی پی اډرس باندې کوي. ټیک ده. پاس د اتنټیکیشن پروسس اف یوزد اهم خبره ده. تیر شوی کلاس کې موږ دا خبره کړې وه چې موږ په یو سیس باندې لګولی شو اتنټیکیشنز لګولی شو پروټیکشنز پې لګولی شو لکه موږ دوه قسمه ویلي وو که نه یو څه یو سیمپل ټیکسټ او یو ایم ډي 5 وو که نه نو که دواړه مې فرض که لګېدلي نو په کار دا ده چې دې څه وشي دغه پاس کړي یعنی مطلب چې دغه تاسو دلته کې څه کوي پاس کوي. پاس مطلب دا چې لکه ټول دغه یو شانتي ورکوي بیا که ورکوي خلک خو مخکې هم موږ ویلي وو سیم اټونامس سیسټم نمبر په دې کې به سیم اټونامس سیسټم نمبر یوز کوو څه مطلب تاسو وروسته وایم خو ځان سره یاد ساتئ چې اټونامس سیسټم نمبر به څه ورکوو ټول به یو شانتي ورکوو لکه څنګه چې موږ او اس پی اف کې موږ پروسس آی ډي ورکول دا موږ اټونامس سیسټم نمبر ورکوو خو سیم به ورکوو ټول ته must be in the same subnet په یو subnet کې به ټول وي. ټاپالوجي ایکسچینج څنګه کېږي په دې کې د ای آی جی آر پی اپډیټ میسیجز یعنی څنګه دا اپډیټ کېږي فرست چانس باندې څه وکړي فل اپډیټ وشي د چې څومره راوټینګ ټیبل د سره وي د سره شیر کوي ځکه فرست ځل خامخا ټول به شیر کوي خو بیا چې کله دی واپس کوي نو چې کله دی واپس ریپلای کوي یا نورو ته دغه کوي مطلب چې کله هر 5 سیکنډ کې کېږي نو څه کېږي پارشل اپډیټ کوي چې کوم څه نوي راغلي یا کوم څه ډاون شوي نو هغه شیر کوي باقي نه شیر کوي. ای آی جی آر پی کنفیګریشن ډېر سمپل انیبل به ولیکو انیبل موډ ته به راشو کنفیګر ټرمینل موډ ته به راشو راوټر ای آی جی آر پي او 10 څه شي دی اټونامس سیسټم نمبر دی باره چې موږ وایو دا د ټولو سیم ورکو. نیټورک چې کوم نیټورک ته موږ ښایو هغه نیټورک د هغې وایټ کارډ ماسک او داسې بل نیټورک او اینډ سو آن راځو پریکټیکل یې کوو تاسو پوه شئ. په دې کې زموږ سره آلریډي یو خو دا ډیلیټ کړو د مخه سره ټیک ده ډیلیټ. ښه بله خبره ده چې په دې کې آلریډي موږ سره او اس پی اف کنفیګر دی دا به دې ختموو. سی ایل آی ته به راشو دلته کې به راشو دې ځای کې چې کوو انیبل ته راشئ شو آی پی پروټوکول ماته پته شي دې باندې کنفیګر دی خو تاسو ته ښایم ټیک شو وګورئ او اس پی اف په دې کې سره دا کنفیګر دی دا ته ختموو نو چېرته به راشو کنفیګ ټرمینل ته به راشو هلته به راشو دې کې نو راوټر او اس پی اف او څه به ورکو 10 دا ختم شو ټیک ده. دا شان کار به دې سره هم وکړو ښه سی ایل آی ته به راشو enable configure terminal
او څه به ولیکو چې نو راوټر ospf 10 دنه ختم شو دغه شان کار به دلته کې هم وکړو CLI ته راشئ enable config terminal او څه به ولیکو دلته کې چې نو راوټر ospf 10 ښه داسې کار هم دلته کې وکړو ټیک شو اوس دلته کې دې ځګین کې ټول مونږ د دې نه ختم کړل څه چل به کوو اوس دې کې به اوس کنفیګر کوو EIGRP اول خو چک کو چې کمیونیکیشن کې دی شي کنه شي دا یو IP ده ګورو دلته کې راشي د ډیسکټاپ ته IP کنفیګریشن ته 3.0.0.3 دې ځګین نه فرض کوو ګورم ښه چلته براشو ډیسکټاپ ته کمانډ پرومپټ ته براشو وبلی کو چې ping 3.0.0. څه شو 3 host unreachable 3 او خلاص هم چې کو خیر لګ څه شو بالکل 3 نو دې ځکه نه هم خیر چې کو مطلب نه بکیږي ځکه چې موږ خو پروتوکول نه دی کنفیګر کړی کنه دا څه شي ده خاصوري دغه کو خاص ځکه نه ping کو زه به ولیکم چې ping 3.0.0.3 دا نه کیږي ټیک شو اوس راځو کنفیګر کوو بیا به کیږي دلته کې رالو اگزیټ کوي کنفیګ ټرمینل ته راشئ او دلته به څه ولیکم چې راوټر ospf مخکې مونږ لیکو اوس به څه ولیکو EIGRP مخکې مونږ څه ورکاو پروسس آی ډي به مو ورکوله اوس به اټونامس سیسټم نمبر ورکو ASN به اوس ورکو اټونامس سیسټم نمبر خو خیال به کوو چې دا ټول له سیم ورکو څومره ورکولی شو نو دې ځای کې مونږ کتی شو ټیک ده چې څومره ورکولی شو فار ایگزامپل دې زه ورکوم مثال په دې رینج کې زه ورکولی شم تاسو ته وګورئ نه او سره نه غواړئ اټونامس سیسټم نمبر دا ورکړئ په کوم رینج کې په دې رینج کې فرض کوم والا 15 ورکو خو ټول له سیم بیا ورکو ټیک ده 15 انټر مې کو नेटवर्क ته براشم नेटवर्क په اډ کما नेटवर्क دا کوم नेटवर्क ته په کار چې موږ چک کړی وي ها I think دا 1 دی او 4 دی حالت لیکل لیک تاسو خیال وي نو به کې اډ کما چې 1.0.0.0 وایټ کارت ماس په سره 255.255.255.0 انټر کوي بل کوم یو دی नेटवर्क او څه تر راشي بل کوم नेटवर्क I think 4 دی 4 چک به هم کو خیر درستو دا دی آلریډي موږ چک کړو دي څنګه کې ها ټیک شو څه شي دا ودی کې 1 دی به کې او 4 دی به کې ټیک شو نه بل ته اډ کما ها چې 4.0.0.0 0 پاتې شو یو 0.0.0 وایټ کارت ماستر شي 255.255.255.0 انټر کې بس دا مو چک کوله هم شي واپس ښه ایگزیټ کوي شو IP پروتوکول سوای چې کوم یو کنفیګر ده EIGRP چې هغه اټونامس سیسټم نمبر سره 15 دا کنفیګر ده په دې نیټورک باندې دغه شانته سیم کار بدلته کې هم وکړو ها ایگزیټ کوي کنفیګ ټرمینل راوټر څه شي ده EIGRP او سبا ولیکم دلته کې 15 اټونامس سیسټم نمبر به سیم ورکو چې موږ ډیفرنٹ ورکو یو نیټورکینګ کمیونیکیشن باندې کیږي ها نیټورک په ځوار کوم دلته کې چې نیټورک دلته باندې نیټورک سوي دلته موږ چک کو کنه کنم دی نن نه چک کړه ها نو نیټورک په صحیح لیکلی به وته ها 2 دی 5 دی دلته په کار درو 2 5 په 4 4.0.0.0 white card mask 255.255.255.0 this way to dual 5 IP EIGRP 15 neighbor serial is up هذا ده already اشتغل بالبور كله ورشته بل بس في زوي 2 او 5 ده ها
2.0.0.0 white card mask 255.255.255.0 انټر کړئ ټیک شو بل پایپ نو pipe.0.0. سوري نیټورک ولیکو pipe.0.0.0 white card mask 255.255.255.0 انټر کړئ دا ټیک شو یو کار کول ته کې لګ داسې کار کوو چې شو د نیبرز ګورو چې کوم دی ها آی پی نیبرز د چم د EIGRP نیبرز ګورو ټیک شو چې کوم دی نو دی خو چې یو پور دی بهر اوسه دا یو دی ها مطلب دا رشته ور سره ها تاسو نو سم کولای شئ کنه چې شو آی پی راوټ چک کړئ دا د څه دی ډایرکټلی کنیکټډ د څه نیټورک دی سی درې نیټورک دی ټیک شو او 2 دی 4 دی او 5 دی او 1 سره دا اوس په دې میسج کنیکټ کو EIGRP باندې ټیک شو ها دا شانتي کار به سره هم وکړو اول خدا چې دی دغه ایگزیټ کړئ او وګورو ها چې شو آی پی راوټ دا ورته خایو ټیک ده کنفیګ ټرمینل ته راشئ دلته کې به ولیکو چې راوټر څه شي زو EIGRP او څه شي زو 15 ها دلته به اوس تاسو د دې کو زولي کما دغه دریوانه نیټورک چې 3.0.0. سوري نیټورک ولیکو 3.0.0.0 وایټ کارت ماستر سره شو 255.255.255.0 انټر کړئ ټیک شو بیا ولیکئ نیټورک کوم یو دی پایپ 5.0.0.0 او سو ولیکئ چې 255.255.255.0 دا به کې الوډ شته ټیک شو زمونږ چې څو کم کنفیګریشن نو هغه بالکل ایزیلی وشو ها زه راځم اوس دې ځای نه ام هغه آی پی چې کومه 3.0.0.3 وه تاسو ته ښکاري دا چې کوم چې څه کېږي ښه هم دې ځای نه فرض که ګورم آی پی کنفیګریشن سوري ډیسکټاپ ته راشئ او کمانډ پرمپټ ته راشئ او هلته کې پینګ کوئ کوم پینګ کوئ 3.0.0.3 آنلاین پیکټ مس کېږي ښه ټیک شو ریپلای راغله واپس وګورئ چې ټول ټیک شي نو زموږ څه چل وشو په دې کې ډېر سیمپل کار وشو ښه سیمپل کار څنګه وشو مطلب دلته کې که تاسو دې راوټ ټیبل چک کړئ نو اوس په دې کې دا راغلی وي ښه دا وګورئ تاسو دا الریډي زه لیکم چې شو آی پی راوټ وګورئ دا دې سره راغلی دی د ډي ډي نه مطلب څه شي دی دنه مطلب دی چې دا په څه شي EIGRP پروتوکول باندې شوی دی ښه په دغه تاسو لیدای شئ دلته کې سی نه مطلب دی ډایرکټلی کنیکټډ نیټورک په دې پورټ کوم ډایرکټ کنیکټ دی په دې کې یو کار وشو او هغه یو کار پکې داسې وشو چې دې کې چې مطلب د دې یو سمون کم کنفیګر کړو مطلب پور دی کنه دې لمر کړل بس دې کې اتوماتیک شته ښه دې کې اډ شو دا شن پایپ ته نه پایپ هم صرف دې یو ځګین ته ورکو ښه نو که تاسو خاله مونږ دلته کې ورکول مونږ ته دې ځګین کې سره کړو غوار نشانه مونږ ته راکو ټیک ده نو ډېر سیمپل دی مطلب هغه نور په هم نه غواړي بس یو ځګین کې یو راوټر ته ورکوه که هر سروي لکه فور ایگزامپل دا پور نیټورک دې ځګین کې هم دلته کې هم دی کنه دې سره پوینټ ټو پوینټ نیټورک ته تاسو خیال وي نو پوینټ ټو پوینټ نیټورک کې په دې ځګین کې ورکه بس خبره ختمه دی بیا مو ورکوه لکه اوس نیټورک په دې ځګین کې هم دلته کې هم دی بس په ورکه بس خبره ختمه بل مو ورکوه ټیک شو دلته کې موږ داسې سیمپل کاروم کولای شو ها نو دا زموږ سره EIGRP پروتوکول چې موږ کنفیګر کو نو ان شاء الله سمسلا پکې نه وي که بیا هم سمسلا تاسو ته اوپنلی کمنټ سیکشن کې ویلی شئ نن پورې همدومره کافي ده الله